زمونږ د ننني د دې باب سره متعلق یو بحث دی چې هغې ته تغییر جنس او تبدیل جنس ویلی کېږي، یعنې د خنثی مشکل کوم باب مونږ وویلو نو د دې سره متعلق هم د دې بیان هم دی چې آیا تغییر جنس او تبدیل جنس د صحیح ده که نه، سړی د ځان نه ښځه جوړوي، ښځه د ځان نه سړی جوړوي. او ذهن کې به یې اسمبلۍ کې د دې دپاره بل پاس کېدلو کوشش وشو باقاعده. برحال دا کوم موضوع مونږ چېړو دې کې به درې بحثه کوو. یو څه اصطلاحات دي د هغې بیان کوو، تعریفونه کوو. ټرانسجنډر چاته ویلی کېږي، خنثی مشکل چاته ویلی کېږي، مخنث چاته ویلی کېږي، او دغه شان خواجه سره مونږ چې ورته اجړا وایو دا چاته ویلی کېږي. او دویم د دې دپاره کوم مروجه طریقه کار دی د تغییر جنس دپاره هغه کم دي د هغې بیان کوو. او دریم نمبر کله تغییر جنس او تبدیل جنس جایز دی او کله نه دی جایز. هر چې اول بحث دی یعنی بیان د اصطلاحاتو، هغې کې اول نمبر کومه اصطلاح ده ټرانسجنډر، د دې تعریف کوو. ورې ځینې خلک داسې چې هغه ظاهري یو شاني او هغو احساسات بدلی، یعنی هغه کم ظاهري اعضا دي دا د سړي، مثلا مکمل سړي اعضایي، سینې چې ده د اواري اواز یې د سړي، دغه شان کم داخلي اعضای تناسل دي هغه هم د سړي، مثلا شرمګایي د سړي په شان انډي. خو د هغه احساسات چې ده د ښځو، یعنی هغه غواړي چې زه د چا ښځه جوړه شم، څنګه چې د ښځې په یو سړي کې انټرست وي دغه شان د ده وي. او کله ښځی ظاهري اعضای مکمل د ښځې، اواز یې د ښځې، د سینې څنګه د ښځې راباري دغه شان د دې هم راباري، همدغه شان کم اندروني داخلي اعضای تناسل دي، شرمګاه دا یې بلکل د ښځو په شان دي. خو احساسات د سړو لري، یعنی غواړي چې زه د یو ښځې سره جوړه شم، څنګه چې د سړي دا احساس وي، د سړي دا ښځه کې انټرست وي، دغه شان دا وي. نو دې قسمه خلکو ته ټرانسجنډر ویلی کېږي. تاسو یو تعریف وي اوس لږ بدل تعبیر سره واورئ. څوک چې اندروني احساسات د خپلو ظاهري اعضاو خلاف لري دي ته ټرانسجنډر ویلی کېږي. بیا دا په کامل مرد کې په کامل الجنس کې راځي، یعنی مکمل سړی، مکمل ښځی، هغو ته هم دغه شان احساسات کېدلی شي. او ناقص الجنس موږ چې ورته خنثی وایو هغو ته هم کېدلی شي، دواړه قسمه وي. راځي د دویم اصطلاح دې خبرې بیان به وروسته بیا وکړو. دویم اصطلاح چې ده نو هغه د خنثی مشکل ده. خنثی مشکل ته خلک ناقص الجنس وایي، یعنی هغې کې د سړي هم اعضا وي او د ښځې هم پکې اعضا وي، مثلا شرمګاه د سړي هم لري، شرمګاه د ښځې هم لري. او دریم نمبر اصطلاح چې هغه د مخنث ده. دا اصل کې سړی خو مشابهت د ښځو اختیاروي، په تکلف سره ځان نه ښځه جوړوي، نوري سړی. او څلورم نمبر خواجه سره، دته په عربۍ کې خسي ویلی کېږي. دا هم سړی خو د ځان نه د انډې او دغه شان د اعضای تناسل، یعنی شرمګاه چې ده د سړي والا دا یې کټ کړي. نو عام طور خلکو ذهن کې دا ده چې ټرانسجنډر دا د خنثی مشکل ضد دی، بعضې خلک وایي دا یې مترادف دی. خو حقیقت دا دی چې ټرانسجنډر دا یو عام شی دی او خنثی مشکل خاص دی. خنثی مشکل موږ تعریف وکړلو چې هغې کې اعضا د سړي هم وي، اعضا پکې د ښځې هم وي، شرمګاه د سړي او شرمګاه د ښځو دواړو لري. او پاتې شولو ټرانسجنډر دا عام دی. یو کامل الجنس سړی هم داسې احساسات د ښځې احساسات لرلی شي، یو کامله ښځه د سړي احساسات لرلی شي. همدغه شان خنثی چې په حقیقت کې سړی احساسات د ښځې لرلی شي یا په حقیقت کې ښځی احساسات د سړي لرلی شي. نو دا ټرانسجنډر کم تعریف دی دا عام دی. خنثی مشکل ناقص الجنس کې هم کېدلی شي او کامل الجنس عام انسانانو، یعنی سړی او ښځې چې کوم کامل وي، کامل سړی کامل ښځې هغو کې هم کېدلی شي. او دا ټرانسجنډر دا احساسات دا مخنث ته هم کېدلی شي، مخنث هم عام دی. دغه شان
خواجه سره موږ چې ته جړه وایو د تم کېدلی شي. لنډه دا ده چې ټرانسجنډر عام دی، خنثاتم شامل دی، غیر خنثاتم، مخنث تم شامل دی، غیر مخنث تم، او خواجه سره تم شامل دی، او عام کامل سره چې غیر خواجه سره هغه تم شامل دی. نو یو باس دا شو. دویم نمبر باس موږ ویلو د تغییر جنس لپاره کوم طریقه کار دی د هغې بیان به کوو. نو د تغییر جنس لپاره مروجه دوه طریقې دي. نو په دې کې اول قسم چې دی هغه هارمونز تراپي انجکشن وي، او دویم قسم د تغییر جنس لپاره سرجري کیږي. هر چې اول قسم دی هارمونز تراپي، دا کوم انجکشن دی دا د ښځې دپاره بیلي، سړي دپاره بیلي، او د دې فایده دا وي چې کوم کس یې ولګوي نو هغه کوم جسماني حالات یې دي، جسماني علامات یې دي چې هغه اواز دی، هغه ویښته دي، هغه د سینو غبار دی یا د سینو اواروالی دی، لنډه دا د کم ظاهري اعضا دي. د دې انجکشن په ذریعه باندې کم مطلوبه جنس وي انجکشن والا ته مخ شانې جوړوي. مثلا سړی دی هغه د ښځو دپاره کوم انجکشن لګي د ښځو جوړېدو دپاره، هغه انجکشن ولګوي نو په نتیجه کې د اواز د ښځې شي، چال چلنې د ښځې شي، او حتی چې ځینې پکې داسې دا سینې د ده را پیدا شي، د سړي سینې هم باقاعده را پیدا شي. نو ظاهره کې داسې معلومیږي لکه ښځه. او که ښځه د انجکشن ولګوي، د سړي والا ولګوي، د هغې خپله انجکشن وي، نو بیا د هغې کوم ظاهري علامات دي هغه د سړو شي. په یاد ساتئ که خنثی مشکل دغه انجکشن ولګوي نو هغه به یو طرف ته اوړي، هغه کې علامات دواړه د سړي وي د ښځې وي، خو چې کوم غالب وي مثلا د سړي هغه غالب وي او د ښځې هغه ختم کړي نو دا خالص سړی جوړېږي. او که د ښځې هغه پکې غالب وي او انجکشن په ذریعه هغه د ښځې والا انجکشن ولګوي او د ښځې علامات غالب شي او د سړي هغه ختم کړي نو کامل ښځه دې جوړېږي. خنثی مشکل کې داسې ده. خو که یو کامل الجنس سړی دی یا ښځه ده، هغه د انجکشن په وجه باندې خپل مطلوبه جنس بدل کړي نو هغه هغه شان نه جوړېږي. یعنې سړی که د ځان نه ښځه جوړه کړي په دغه انجکشن په ذریعه باندې نو ټیک ده، د ده ظاهري اعضا به د ښځې شي، خو په حقیقت کې ښځه نه جوړېږي چې دا دې سره څوک جما وکړي او دا دې حامله شي او دا دې قابله د دې شي چې بچې دې راوړي، داسې نه جوړېږي. او که یو ښځه ځان سړی کړي انجکشن په ذریعه باندې ظاهري اعضا به ټیک د سړي جوړ شي، خو په حقیقت کې سړی نه جوړېږي. حتی داسې نه کېږي چې دا د یو ښځې سره جما وکړي او ښځه دې حامله جوړه کړي. برحال ما ویل چې د سړي جوړېدو دپاره د سړي ظاهري اعضا جوړېدو دپاره خپل انجکشن وي او د ښځې ظاهري اعضا جوړېدلو دپاره خپل انجکشن وي. نو اوس دریم بحث کې به د دې خبرې بیان کوو چې کوم صورت کې تغییر جنس تبدیل جنس جایز دی او کوم صورت کې نه دی جایز. نو دې ته د ورتګ نه مخکې د شریعت کوم اصول دي د هغې بیان به وکړو. نو د شریعت قانون دا دی، د شریعت اصل دا دی چې نه سړی د ځان نه ښځه جوړولی شي او نه ښځه د ځان نه سړی جوړولی شي، ځکه دا خو تغییر لخلق الله دی او قرآن کې د دې نه منع راغلی. بلکې سړی که ځان مشابه د ښځه جوړوي یا ښځې ځان مشابه د سړو جوړوي نو شریعت کې د دې نه منع راغلی. د حدیث پاک دی عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت کی، مسند احمد حدیث دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لعنت ویلې، لعن رسول الله صلی الله علیه وسلم المخنثین من الرجال. لعنت معنی د الله د رحمت نه دی لري، دا خیری دی، یعنی الله دې د خپل رحمت نه لري ساتي. هغه سړي چې هغه چال چلن د ښځو کوي، ځان په زور باندې ښځه جوړوي، مشابهت د ښځو اختیاروي. والمترجلات من النساء، او په هغه ښځو د لعنت وي چې هغه مترجلات دي، یعنې ځان مشابه د سړو جوړوي. عبدالله بن عباس فرمایي رضی الله تعالی عنہ، ما ته تپوس وکړو فقلت ما المترجلات من النساء، دا مترجلات من النساء څوک دي؟ نبی علیہ السلام راته په جواب کې فرمایل المتشبهات من النساء بالرجال، هغه ښځې دي چې د سړو سره ځان مشابه جوړوي. لنډه دا ده زمونږ په شریعت کې نه دا اجازت شته چې ښځه د ځان سړی کې او نه دا اجازت شته چې سړی د ځان ښځه کې.
او نه د دې اجازه شته دی چې سړی د مشابهت د ښځو اختیار کړي او نه د دې اجازه شته دی چې ښځې د مشابهت د سړو اختیار کړي. البته تبیین جنس جایز دی، بالفاظ دیگر ازاله عیب دا جایز ده. یو سړی کامل داسې ووایي یو انسان دی سړی دی سړی هغه کې د ښځو څه صفات دي نو هغه اپریشن په ذریعه باندې یا د انجکشن په ذریعه باندې د ښځو دا صفات د ځان نه لرې کوي نه دا جایز ده. دې ته اصل کې ویل کېږي تبیین جنس. همدغه شان ښځه ده په هغې کې څه صفات داسې دي څه علامات داسې دي چې د سړو دي دا خو د ښځې دپاره عیب دی. مثلا ګیرې راغلې ده نو ښځه کولی شي چې دغه ازاله د عیب وکړي او تبیین د جنس وکړي خلکو نورو زنانو ته ځان وښیي زه سړی نه یم زه ښځه یم. لنډه دا ده تغییر جنس نه دی جایزه او تبیین جنس بالفاظ دیگر ازاله عیب چې ده دا جایز ده. البته سوال دا جوړیږي چې موږ به کوم صورت ته تغییر جنس وایو چې حکم د ناجایز په ولګو او کوم صورت ته به تبیین جنس وایو ازاله د عیب به ورته وایو او بیا په حکم د جواز ولګو. نو شریعت دین اسلام دغه شان میډیکل دغه شان زموږ معاشره دغه شان عقل هغه وایي چې موږ به د جنس تعیین چې کوو دا به د سکس په اعتبار سره کوو. معنا جسمانی حالاتو ته به ګورو د دې انسان جسمانی حالات د سړي دي که د ښځې دې اعتبار سره به موږ حکم لګو. که جسمانی اعضا چې دي یعنی کم خارجي اعضا دي دغه شان کم داخلي اعضا دي شرمګاه وغیرہ کدا د سړی وو نو موږ به د باندې حکم د سړی لګو. شریعت وی دا سړی دی میډیکل کې وی دا سړی دی موږ معاشرم د ته سړی وي او که شری ظاهري اعضا د ښځې وو دغه شان اندرونی کم اعضای تولیدي دي شرمګاه رحم وغیرہ دا د ښځې وو نو شریعت موی دا ښځه ده میډیکل موی ښځه ده زموږ معاشره عقل موی چې دا ښځه ده. لنډه دا ده موږ وایي چې موږ تعیین د جنس کوو دا به په اعتبار د سکس سره کوو دا به په اعتبار د جسمانی حالت سره کوو او بعضې خلک وایي چې نه دا به موږ د جنډر په اعتبار سره کوو یعنی د دې انسان اندرونی احساسات څه دي که دا د ښځې وو اگر چې ظاهري اعضای د سړي دي دا به موږ ښځه فرض کوو او که دا د سړي وو اگر چې ظاهري اعضای د ښځې دي بیا به موږ سړی فرض کوو. نو اوس راشي د مسلې د اسانتیا دپاره به موږ دوه قسمه جوړ کړو. یو قسم کامل الجنس او بل قسم ناقص الجنس خنثی مسله ده به وروستو بیان کړو. هر چې کامل الجنس دی یعنی مثلا سړی دی ظاهري اعضای د سړي دي اواز د سینې اواروالی چال چلن دغه شان د ویښتو کم بناوټ دی دغه شان کم اندروني اعضای تولیدي دي شرمګاه انډې دا یې د سړي دي. ما ویل شریعت د باندې حکم د سړي لګوي میډیکل د ته سړی وایي معاشره د ته سړی وایي. اوس که دا انسان راپاڅېږي دا سړی او ځان تغییر دا داسې کوي چې هغه هارمونز تراپي انجکشن لګوي یا سرجري کوي او د ځان نه ښځه جوړوي نو دا به په حقیقت کې تغییر جنس وي او دا به ناروا وي. همدقه شان ښځه ده ظاهري اعضای د ښځې دي او کم اندروني اعضای تولیدي دي شرمګاه رحم وغیرہ هغه د ښځې دي. البته دا احساسات د سړو کوي موږ چې ویل اندروني کم احساسات دي هغه د سړو دي. نو شریعت وایي که د اندروني احساسات دي د هر څه هغې څه زموږ کار نشته دی. میډیکل هم دې ته ښځه وایي شریعت هم ورته ښځه وایي معاشره هم ورته ښځه وایي. اوس که دا ښځه هارمونز تراپي په ذریعه باندې یا د سرجرۍ په ذریعه باندې ځان نه سړی جوړوي نو دا به تغییر جنس وي او دا به ناروا وي څنګه چې موږ شروع کې قاعده بیان کړې وه. او که چېرې وي سړی او احساسات د ښځې لري وي ښځه احساسات د سړي لري دا خو موږ وایو په حقیقت کې نفسیاتي بیماري ده دا خو په کار د دې علاج وشي. سبا له به یو کس همدغه شان وي او هغه به اندروني احساسات د دې کې چې زه د ملک صدر یم زه د ملک وزیر اعظم یم نو آیا موږ به اوس منو دا خبره چې دا بس وزیر اعظم شو دا صدر شو. ځکه کم خلک چې د جنډر قایل دي چې هغه وایي اندروني احساساتو په اعتبار سره به موږ تعیین جنس کوو. هغو دا هم وایي چې معاشرې لم بې ضروري ده
که یو سړي احساسات د ښځې کول او اپریشن په ذریعه ځان ښځه کړله نو معاشرې لم ضروري ده سوسایټي له ضروري ده چې دا اوس په ښځه تسلیم کړي او که ښځه و احساسات ورته د سړي اپریشن په ذریعه ځان سړی کړلو معاشرې له سوسایټي له ضروري ده چې دا اوس تسلیم کړي په سړیتوب باندې نو موږ وایو که دغه شان شي دغه نفسیتي بیمارۍ له موږ اعتبار ورکړو بیا به یو سړی وایي چې زما خو اندروني احساسات د دې دي چې زه د ملک صدر یم زه د ملک وزیر اعظم یم نو اوس به موږ په خلکو په معاشره باندې دا لازمه و چې اوس تاسو هم منئ چې دا صدر دی تاسو هم منئ چې دا وزیر اعظم دی هېڅوک هم د دې نه دي قایله همدقه شان موږ وایو که یو کامل مرد دی کامل ښځه ده هغه احساسات د مخالف جنس لري دا د نفسیتي مرض دی د دې د علاج وکړي او که اوس غواړي چې زه د خپل نفسیاتي اندروني احساساتو موافق ځان جوړوم نو دا به تغییر جنس وي او دا به ناروا وي دویم نمبر چې دی دویم قسم هغه ناقص الجنس دی یعنې د خنثی مسله ده اوس کوم صورت کې خنثی دپاره جایز ده چې هغه د اپریشن وکړي او یک طرفه شي یا سړی شي یا ښځه شي او کوم صورت کې ولنه ده جایز نو مقه زوړ معیار را مخې ته کوي زړه کومه قاعده او کوم اصل و که چېرې تغییر جنس وي نو ناجایز دی او که چېرې تبیین جنس وي ازاله عیب وي نو جایز به وي البته اوس سوال دلته هم دی چې تعیین جنس به موږ په کومه طریقه کوو دې کې به دوه معیاره دي یو معیار هغه دی کوم چې پخوانی دی فقهاو بیان کړی دی فقهاو معیار چې هغه ظاهري جنسي اعضا او جسمانی علاماتو ظاهري جنسي اعضا چې او دغه شان جسمانی علامات چې کوم غالب او مقل اعتبار ورکړي کړي سړیو نو بس وایي چې بس سړی فرض کوي او کړه خزي هغه غالب نو خزي فرض کړي د خنثی مشکل نه استلې دي نو د باب کې موږ په شروع کې ویل قبل البلوغ او بعد البلوغ نو قبل البلوغ په بیان کې که تاسو ځین کې موږ داسې ویل چې د خزي شرمګای مشتری د ماشوم او د سړی مشتری نو بول د کم نه کوي غیر به اعتباري کې بول تش بولې د سړی د شرمګانه کول نو بس دا به سړی فرض شي خنثی مشکل نه به وځي حتی به چې غټ شو د ښځو سره نکام کولی شي او که چېرې بول د ښځو د شرمګانه کوي نو بس په دغه صورت کې به بیا د ښځه حسابېږي چې غټه شوله نو بس ښځه به سړو سره نکام کولی شي مکمل به د ښځو په حکم کې لنډه دا د خنثی مشکل پاتې نه شو او که بول د دواړو نه کوي نو به اول د کم نه بول کېږي هغې له اعتبار دی د ښځې د شرمګانه که د سړي نه د کمې نه چې اول کېدلو هغه به فرض کېږي او که نه دواړو نه په یو ځل کېدل نه بیا د صاحبینو رایې دا ده لږ او ډېر له به اعتبار ورکړو بول که د کم نه ډېر کېدل مقه به فرض کوو که هغه د سړي د هغې نه و سړی به فرض کوو که د ښځې هغې نه و ښځې به فرض کوو او امام صاحب رحم الله وایي چې لږ او ډېرو له اعتبار نشو ورکولی او بیا چې کله بعد البلوغ وي بلوغ وشي یعنی قبل البلوغ پته ونه لګي چې کوم غالب دی نو بیا بعد البلوغ مونږ ګورو د هغې خپل علامات دي د سړي دپاره علامه مثلا دا ده چې احتلام ورته د سړو په شان کېږي دا د سړي علامه ده دغه شان که د یو ښځې سره د یو جنۍ سره جما وکړي هغه حامله جوړولی شي نو معلومیږي سړی دی دغه شان ګیرې راشي او د ښځې علامات بعد البلوغ دا دي چې سینې راشي د ښځو په شان دغه شان حیضې راځي دغه شان که څوک د سره جما وکړي نو دا حامله جوړېږي یعنې قابله د دې چې بچې حامله شي او بچی راوړي نو دا علامات بعد البلوغ دي او دا د ښځې علامات دي بهرحال دا معیار چې دا فقهاو ذکر کړی چې موږ به تعیین جنس دا په ظاهري جنسي اعضاو په جسماني علاماتو باندې کوو او دویم معیار چې دی هغه جدید معیار دی نو دغه جدید تحقیق حاصل دا دی چې د انسان د جنس تعلق دغه د کروموسومز او د تولیدي اعضاو سره دی اعضاو سره تعلق دی یعنی که چېرې کروموسومز د سړي و بس سړی دی ظاهري تولیدي اعضا که د سړي و سړی وي او که کروموسومز او تولیدي اعضا د ښځې نو بس ښځه وي د سړي کروموسومز چې دا ایکس وایي او د ښځې کوم جنسي کروموسومز وي نو هغه ایکس وي او د سړي تولیدي اعضا چې هغه خوسیی
او د ښځې چې کوم تولیدي اعضای نو هغه بېتدانه یو دغه شان رحم دی لنډه دا ده که چېرې یو خنثی مشکل او د هغه کروموسومز ایکس وایو د هغه تولیدي اعضا هغه خوسیه و دا په حقیقت کې دی سړی لکه اوس دا د اپریشن په ذریعه باندې د ښځو کوم علامات دي جسمانی علامات دا کټکۍ نو دا تبیین جنس دی او ازاله عیب دی جایز به وي ها که د سړي اعضا د ځان نه لرې کوي او ځان ښځه جوړوي نو دا به تغییر جنس وي او ناروا به او که یو خنثی مشکل داسې و چې د هغه جنسي کروموسومز ایکس ایکس و د ښځې والا د هغه تولیدي اعضا چې هغه بېزدانۍ او رحم و د ښځې والا او دا د اپریشن په ذریعه باندې یا د دغه هارمونز تراپي انجکشن په ذریعه باندې د سړي اعضا د ځان نه لرې کوي علامات ظاهري علامات د سړي ځان نه لرې کوي نو دا به تبیین جنس وي او دا به اظهار عیب وي او جایز به وي او که ځان نه د ښځې والا لرې کوي او ځان سړی جوړوي په دغه صورت کې به دا به تغییر جنس وي او ناروا به وي البته که چېرې د جدید تحقیق په بنا باندې دا پته ونه لګي چې کروموسومز کم دي او تولیدي اعضا کم دي نو تر هغې پورې به دواړه قسمه د تغییر جنس کم صورتونه دي دا به ورله ناروا وي ځکه که سړی جوړ کړي او په حقیقت کې ښځه تغییر جنس نه وي ته جوړ نه شي او دغه شان که ځان ښځه جوړ کړي او په حقیقت کې سړی داسې نه چې تغییر جنس شوی او کار یې ناروا کړی نو تر څو چې تحقیق د تعین تر څو چې دا تحقیق نه شوی چې کم شی دی یعنی داسې به ووایو تر څو چې تعین نه شوی تر هغې پورې به ورته د اپریشن اجازت نه وي بهرحال دا کومې خبرې ما وکړلې دا کوم چې زمونږ معتمد اداري دي دارالعلوم کراچۍ شوله او دغه شان بنګلور ټاون وغیره دا د هغو د استفتاګانو د هغو د جوابونو حاصلو کوم چې ما ذکر کړلو او خاص کر د دارالعلوم والا او بیا حضرت شیخ الاسلام صاحب باقاعده تقریض کړی دی نو د هغې حاصل ما ذکر کړلو